کغواړې چې ځان ته دا معلومه کړې چې ته سوچه مومن یې که منافق، نو دې د سهار د لمانځه سره خپل حال وګوره. که ته د هغو کسانو څخه وې چې د سهار لمونځ تل او په انتظام سره ادا کوې، نو پوه سه چې ته سوچه مسلمان یې. ستا او د جنت ترمنځ نور لریوالی نسته بې له دغه چې ته ژوندی یې. او که چیرې د سهار د لمانځه په ادا کولو کې لټ او بې پروا وې، العیاذ بالله، نو د جهنم له اوره د ځان پر خلاصولو تلوار وکړه. ځکه د سهار د لمانځه سره بې پروايي د نفاق یا منافقت علامه ده، العیاذ بالله.